صحابه کرام ناس ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای یارا نیک خزه کما د جنتی یو وچ منځ نه ډیر کی چاویچ تسبیح ډیری اړی چاویچ دا کی چاوی دا کی حضرت علی سے بغلی کور ته منډی وی فاطمه فاطمه رسول الله صلی الله علیه وسلم تپوس کی چې جنتی خزه کما یو دا وی تراته وایا وی جنتی خزه هغه دا چې د دې په بدن د بل چا نظر نه لګیدلې د دې نظر د بل چا په بدن نه لګیدلې حضرت علی سے برامن نے کہ یا رسول اللہ زواما بی اوایا وی جنتی خزا دیتا ہوئی وی دارا تا چاو بی وی دارا تا پاتیمی بی پاتیمہ خود چالور دا پاتیمہ بی مناست دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو پرمائی پاتیمی میاشتا او گور را خطل دا اگر بی آو آبا جانا بیاو دی او گور را کنا میاشتا بیاو دی آبا جانا او را خطل دا بیاو رتی بی پاتیمی تو ولی نگوری وی یا رسول اللہ دا اولی ورزی دویمی دریمی ورزی میاشتا ناری نگوری زور تا زکر نگورم چه زمان نظر چرتا پا میاش که دا ناری نو سر برابر نش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پاتیمی بی بسر آگئی پاتیمی رازو چیز دا کور تا بزم اگر یا رسول اللہ علی نشتا دیر دیل دیل وی زستا پلانی ما اوزا دی اگر یا رسول اللہ خطا سو برمائی دیدی چی دا خواند اجازت نبغیر بنوزی پا دی کاجی سے برا آگئی بلا رسول اللہ تاسو چرتا راغلیه وی با پاتیمی پس راغلیه ما خوی دا نتلا بغیر ستا دی اجازت نا پاتیمی با بیتا حضداری سے وی زا حضداری سے وی تم رازا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مخ کی روان پاتیمی بی پس رست روانا حالی سے پس رست روان حضداری سے تپوس کی یا رسول اللہ پاتیمی نے تپوس کو زا خواندی ما زرست روانی ما دا زمان خزا دا زمان مخ کی روانا دا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل فاطمی جواب ورک علی تا وی یا رسول الله ز پتا پس ز کر روان امبرغا چستا په قدمونو ز قدم کیدما زما په قدم حضرت علی قدم کیدی چې دا ما قدم میټاو شي د دې نخرا نشي اس نه چې رستو خلق را روان وی او دا او چې د فاطمی قدم داسیو دې ته وی دی کیږي د حیات ژوند